د منځونو د پاره خپل اوقات مقرر دي. د منځ ابتدا سټیم نه کیږي، د منځ انتها په سټیم کیږي. دوه موږ ته شریعت خودلې دي. د یو منځ وخت د بل منځ وخت پکې نشي کولای. قضایي نه وختي مو زیادوم. مثلا د مازیګری منځ ټیم دی او ته د بل د غرمې د منځ نه کوم، مازیګر ټیم کې به دوانه په یو ځای وکما. ماسوتنی منځ ټیم دی او ته د ماښامې بس پرېږدم، ماسوتن کې به چې کله ښه فارغ شم دوانه منځونه به په یو وخت کې وکما. یاره اوس ټویشن دی، وروسته به ټول منځونه په یو ټایم کې وکما. اوس تعلیمی حلقه کې ناست یم یا کاروبار مې دی، اوس مصروف یم، وروسته به دا ټول منځونه په یو وخت کې وکما. داسې جایز نه دي. په احادیث مبارکو چې کله نظر واچي نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه دوه مواقع د صحابو نه هم داسې ثابت دي چې الته په یو وخت کې دوه منځونه کول جایز دي. په مزدلفه کې حاجیانو د پاره، مزدلفه کې د ماښام او د ماسخوتن دا دوانه منځونه د ماسخوتن په وخت کې ادا کول شي. حکم دا دی حاجیانو ته بل دې مسلې پته. او د عرفات په میدان کې د غرمې د ظهر او د عصر دا دوانه منځونه د مازیګر په وخت کې ادا کول شي. او دا د حدیثونو ثابت دي. د دغه دوه اوقاتونو علاوه او د دوغو زینونو علاوه د مزدلفه او د عرفات نه علاوه نور زینو کې دوه منځونه په یو وخت کې کول دا ناجایز دي. اوس د دې تمهید نه پس په مسله ځان پوي کا چې مزدلفه کې د ماښام او د ماسخوتن منځ په یو وخت کې کول جایز شو. د ماسخوتن یو وخت داخل دی، د ماښام هم پکې وکړه، د ماسخوتن هم پکې وکړه. په عرفات کې د مازیګر په وخت کې د غرمې منځم وکا او د مازیګر موکا، نو دا دوه منځونه جمع شو په یو وخت کې کنه. نو دې ته وایي جمع بین الصلاتین حقیقتا. حقیقت کې په یو وخت کې دوه منځونه جمع شو. نو احادیثو کې تک ثابت دی وایي چې نبی علیہ السلام او صحابه کرامو تواتر سره مزدلفه کې د ماښام او د ماسخوتن، عرفات میدان کې د مازیګر او د غرمې په یو وخت کې موږ کړی دی. دغه ته وایي جمع بین الصلاتین حقیقتا. نو دک دوه صورتونو کې التا حاجیانو لپاره دا جایز دي. د دین علاوه جمع بین الصلاتین حقیقتا په یو صورت کې هم جایز نه دي. دا څه نشي کولای چې د غرمې او د مازیګر موږ به بس په مازیګر وخت کې به وکړو، د ماښام او د ماسخوتن موږ به د ماسخوتن په وخت کې دوانه په یو ځای وکم. دا څه جایز نه دي. خو یو صورت داسې شته چې هغې ته وایي جمع بین الصلاتین صورتن. اسی صورت او شکل داسې جوړ شي چې دا دوانه منځونه په یو وخت کې وشو، ورنه حقیقت کې هر یو منځ په خپل وخت کې دننه راځي. چې ته په حالت د سفر کې جلدی والا سفر دی چې هر یو مستودره کې هر مستودر سره دام کې نو وخت زیات لګي، نو شریعت مونږ ته اویل چې دا سبا کې د غرمې د مونږ چې څنګه وخت داخل شي نو د مونږ اوس مکوا اخرت ته ورسوا. فرض کا چې په 3 بجې باندې د غرمې مونږ وخت ختميږي او د مازیګر مونږ وخت داخليږي، مثال په تور باندې، نو ته په کم 3 بجې باندې گاډي او دروا او د سره دامو کا او د غرمې منځو کا او بیا انتظار وکړه 15 منټه 10 منټه انتظار وکړه چې څنګه د غرمې موز وخت ختم شي د مازیګر موز وخت داخل شي، نو د مازیګر د موز به د اولنی وخت کې وکړه. نو په ظاهر خو ښکاري چې دوه منځونه په یو ټایم کې راغل، خو لیکن حقیقت څه دی چې د غرمې موز د غرمې په وخت کې، د مازیګر موز د مازیګر په وخت کې رالی. نو دې ته وایي جمع بین الصلاتین صورتن. صورت اعتبار سره دوه منځونه یو شو، بالکل جایز دی. حقیقتا جایز نه دی چې د مازیګر وخت داخل دی او پکې د غرمې منځو کې او د مازیګرو کې، داسې جایز نه دی. همدک کشان معامله د ماښام او د ماسخوتن موز سره وکړه. د ماښام موز وخت داخل شو نو لګې لیټ کا، خپل سفر جاری وساته، اندازې ته ګوره چې ماښام موز وخت ختمېدو کې 15 منټ پاتې شو، نو ګاډي ودروه د ماښام جمع وکړه، مونځ وکړه.
بیا بلګ انتظار وکړه چې څنګه د ماخام موز وخت ختم شي ماسخوتنی موز وخت داخل شي نو د ماسخوتنی منظم ورسره الله سره وکړه هم پاک کا او دس په دې منظم راشي نو دوه منځونه حقیقتا کو ګورې نو په خپل خپل وختونو کې رالل خو صورت اعتبار سره دوانه په یو ځای کې رالل او تک کې باندې د مسلم شریف احادیث موجود دي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي رأيت رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اعجله السير في السفر نبی علیہ السلام باندې مچ کله په سفر کې جلدی وا سفر به جلدی سره طے کولو يؤخر صلاة المغرب حتى يجمع بينها وبين صلاة العشاء نو د ماخام مز به لګ لیټ کو در دې پورې چې په دې اخري وخت کې به د ماخام منځ کو چې بیا به د ماسخوتن وخت مز داخل شونه ماسخوتن مز به دک به د مسلم شریف حدیث دلیل موجود دی دویم د مسلم شریف روایت ته حضرت انس فرمای کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا ارتحل قبل ان تزيل الشمس نبی علیہ السلام سے بکله سفر کولو او کله بچ د انور غروب کېدل شروع شو نور بخکته کېدل شروع شو چې د انور خکته شینو د مازیګری موز وخت ختم شي کنه د ماخام موز وخت شروع شي کنه وی چې کله بسنګ د انور خکته کېدو د دینه مخ کې به لک ساعت د مازیګری موز به وکړو چې انور بخکته شو ورپسې د ماخام موز به وکړو نو دې ته وی دو منځونه په یو طریقې سره صورت اعتبار سره په یو وخت کې کول او حقیقت څه دی چې د مازیګری موز په خپل ټایم کې رالو د غرمې موز په خپل ټایم کې رالو نو چې دا مسله زموږ استاد حسین کی او کنه دا څه کوي چې نه جی زب بدلته هم پاک حدیث او عمل کوم کم چې د حاجیانو د پاره په مزدلفه او عرفه کې دي لکه یو څو خلک شته نو مې ناخلمه سوشل میډیا باندې دا موږ د عوامو ذهنونه برباد کړ دارالافتا تاسو مسلې د سراله جی فلانه کس خو وی چې بس د غرمې مو ټایم ملونه شو سه مکه ورستو مازیګر سره به د غرمې مو کې د ماخام مو ټایم ملونه شو سه مکه و ماسخوتن سره به د ماخام هغه مو کې حدیث شریف کې د دې سخت وعید راغلی د نبی اسلام فرمایل ترمذی روایت ته من جمع بین الصلاتین من غیر عذر بغیر د عذر نه چا دو منځونه په یو وخت کې وکړ د مازیګر وخت کې د غرمې غمو کو د مازیګر مو کو هیڅ قسم عذر نشتا فقط اتا باب من ابواب الكبائر دا د ګناه کبیره د ګناه کبیره د دروازو نه په یو دروازه ور داخل شو دا ګناه کبیره ده هر مز د پاره خپل وخت ته په مزدلفه کې چې حاجی صاحب نو هغه د پاره ماخام ماسخوتن مز په یو وخت کې عرفه کې دا مازیګر او د غرمې مز په یو وخت کې د دین علاوه دا خبرې نشته حضرت عمر رضی الله عنه په دور حکومت کې خپل چې څومره عمراو گورنرانو هغه ته خط لېګلو موطا امام محمد کشتا ينهاهم ان يجمعوا بين الصلاتين غونډه منکل چې ګورا دو منځونه په یو وخت کې ونکه او دا د حدیث په بنیاد دا فیصله وکړه ويخبرهم دا خبري مرکو ان الجمع بين الصلاتين في وقت واحد كبيرة من الكبائر دو منځونه په یو وخت کې کول دا د ګناه کبیره د دروازو نه په یو دروازه داخلي دلی دا ګناه کبیره ده د دې خبرو اهتمام شوی